بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو او اوریدونکو د کیمرامین اسد الله هجران سره ډاکټر ربستان مومن تاسو په خدمت کې حاضر دی سلامونه می قبول کړئ نن موږ د سی په شار ټور باندې راغلی وو د نشکول ته دا وبو بهږي دا قدرتین زاره ده دا د نشکول فول دی دا مخ کې لک شنه فاصله باندې د نشکول بازار دی نو تاسو یو شار ټور دی خپل مینوارو د فاره د مسافرو د فاره د خپل کتونکو د فاره دا پروگرام وګوري خوښ شي موږ ته برای راکی او ډیر خسته وبو بهږي دا ګډه کې دا سی دا مات ګډ روډ دی خلکو ناراضی دا قدرتین زاره ده په دې باندې خوښي نو دای پون لالان دی موږ ولاړ یو دلته د اجازه سیب دا او رب الله سیب دوی په دې وبو کې ولاړ دی هغه نه خوند اخلي او نور پروگرام به تاسو ان شاء الله ولزی شي ته وبو ګوري په خپل تاسو له خوند درکی به موږ ته خامخا کمرس کې وای شه پروگرام څنګه دنه روس ته موږ شاید چې موږ دی بازار ته موږ خو جوړ بازار د مشار غوندې ویډیو درکو نو تاسو د موږ سره اوسئ اګرانو کتونکو اوریدونکو عربستان مومندم د کیمرامین اسد الله هجران ساسو په خدمت کې حاضر سلامونه می قبول کړئ د نشکول تر اغلی رب الله او سره ملګری شوی دی اجازه احمد سیبر سره او دلته یو کلام به درته وایو یو بدرې شعر به ته نوی غزل وایو پرانه دی را او دلته ماحول لږ مزیدار دی د اوبو د شور بم تاسو اورئ نو د یو بدرې شعر اول وړاندې کوم درته وایم کوم بنسم د گریوانه آشنا یو خو نه دی کوم کوم باندې سم د گریوانه آشنا یو خونه دی سم ډیر راته او چې شې دتا نه آشنا یو خونه دی او ما سه خفای دا غیارو سره یې خوشاله مړی می ورشي د خفګانه آشنا یو خونه دی او تا ته په غور ګرانه داسې په زیر زیر چې ګوري زړګی می چوي سم د خفګانه آشنا یو خونه دی نو دا بدرې شعر دی او بل د مسافر ورونو دپاره تش په کتلو ګناهګار شوم سزاوار یې کړم لکه منصور بې ګناه په سر ددار یې کړم سم قیامت جوړ شو چې په غلا مې ورته وکتلو تورې راپورې بې قصوره کړو سنګسار یې کړم او دا زمانه او دا ژوندون واړه فانی دي دواړه ډیره به حصہ رویه لري بیمار کړم او یار سره ناستو ما وصال و خوشحالی و ډیره کور د بیلتون خورشه جدا سم د گلزار کړم ما ویل چې زه څنګه صادق یار به هم داسې وي په خوب و زه د غفلت و بیدار کړم عربستانه تنگ دستی ده هم نفسی ده دغه حالات کړکېچن و ډیرو خیال کړم
Bakın bak sen de bir şey var mı?
تاسو وکړو پدای شمانی د چې تدې و پندېلای ته پندېلای نه د نشکول ته د نشکول له پندېلای ته وسرالو دا خیرالدین کندو سر دی نو موږ وړو دا پروگرام پندې ځمانه ختم کو پروگرام خوښ شو تاسو تاسو وکړو څنګه خپل علاقه هم سیکل کوم مسافرونه چي دي خپل علاقه ته څنګه ښکارا شله ظلم په یخ شو نو موږ ته به هم حکمرس کې راکوي او تفسیر به پکوي خلکو سره شیر کوي لایک برا کوي زمږ د یوټیوب چینل وب سبسکرایب کوئ زمږ د فیسبوک پاڼه ده بل اړې واده به لایک کوئ فالو کوئ به هنګر سره شیر کوئ پروګرام څنګه انتظار کوو مونږ تاسو وکړو خو نو خامخا به مونږ ته کمرس راکوئ نو اوس په همدې زمانه مونږ پروګرام ختموو اجازه راکوئ د الله په امان